विचार करना मेरो ने हुक्म आया हो लेकिन हम पके वक्फ के से बोले शी वला युंदबुनु दुब नुदबा बन कीगी नौहा औ गिरिया औ जाहिरी बन कीगी औ डी रिच जे बनवा ले कीगी इल्ला अल मारूफ मगर पकम सड़ी पशे सही सड़े जो खल को देर लगे लारी गिड़ी भी न बाग वाखल गड़ेर बेखुद सकीगी लगा मंदूबी बबे गई तो जिदम मुंदी खड़ सरे फकी बड़ी कहन वसो लाड़ा वसो ग्राला पेशे कना तमाम जिहान खौरे दारा ओ शाहजहान कदी उलस्त शाहान और सुल्तानान इस निमगड़े पाते न शुदा जहान पैगंबर गुंदे साहिब तर दुनिया तीर शो दा दुनिया एरवाना नशवा पहे जरान हो अब गलबिल कम लद तमाम दुनिया खवरे ब्याब नमु मुमदारा हो शाह जहान अब गुदरो गुआयम तवर्षा नजर उखड़ा दखबल प्यार और दनीकबा नौरिस्तान असी नची जतनहा वता तवायमा اسے نچی وطا توائما راغ للاڑ ستا پا طور صد ہزار راغ للاڑ ستا پا طور صد ہزار او چی پیدا شی ہمگی وانا فنا شی چی پیدا شی ہمگی وانا فنا شی اے رحمانا دا جہان دیو دائے کار اے رحمانا دا جہان دیو دائے کار ای فکرنا خاجی نذکا وی ولا یندب الا المعروف نذبا بنکی کی مگر پچا سڑی بانی معروف سڑی بانی سڑیا فلا یقال وا رجلا صاحب زبلو جو سڑیا وا سڑیا پیش کنا وان تنع وا زید الطویلا خلاف لیونس دا اختلاف تے جمهور نحویین وی وی دا الف او دا ها کتل وی کے نو موصوف کی لویا کا صفت کی ولی لویا کی جمهور سو وی دا الف تا مندوبی او دا ها دا مندوبی چه تھا که اخیر کرا والا پا موصوف کی او تا خسا کراوڑی دا صفت کی پا مسئلہ پی نشوی تا چی اچھا تا نو حکی نو آغا موصوف تیو یو دا آغا سا دے لکا لکا آغا دم زیدہ اے کم زیدہ لوڑ زیدہ اے کم زیدہ لوڑ اے لوڑ زیدہ چھے لوی مرتبہ دے وا زید طویلا نو دا طویلا طویل وایا او پس زید سر علیف ہوا وا زید الطویل وا زید الطویل دا علیف پچا گرا وڑا موصوف کیا وڑا الطویل کی علیف امام یونس سے دا نحوی امام دے نو اغاو خیر دے دے صفت کیم سر اوڑے شے سلا باندے رسی جمہور وئی کہ تالف روک دے سکی کا با موصوف کے زید کی راوڑا او تو اچ وا زیدا اتویلو وا زیدا اتویلو زید اوگت کا الف دا مندوبی او ها دا مندوبی سکی راوڑا زید کی راوڑا چے موصوف دے نو صفت کی دا منا دے صفت کی دا امام یونس سے وئی نا اگوئی دے صفت کی راوڑا موصوف کی سمکا راوڑا الگ دلیل سدے نو امام یونس سے وہی کہنا امام یونس سے دا نحوی او ای گورا پا مضافن الیہ کے خطا الف روک دے یو مضاف یو دا غی مضافن نو پا مضافن الیہ کے خطا الف سکے روک دے الان کے مضاف الیہ دا دا مضاف نا مکامل مغایر دے بدل دے مضاف غلام زیدن کی غلام بیل نا سر دے زید بیل حساب کی تا دے مغایر دی پی نشوی جوڑے لگا نو مغایر کے خطبہ مضافن علیہ کے الف دا مندوبی سکے نو موصوف و صفت خو بعینہی یو شیوی رجل عالمون کے دا علم دا رجل نبیلہ
صفت خود موصوف د وضاحت د پاره راځي نور شی څه دی یو دی نو پکار ده چې د کې الف ته اخر کې څه کی مسله جوړې پیل شوې ګوره امام یونس صاحب وایي په مضاف الیه د ده په اخر کې خو ته څه راوړئ د مندوب هغه الف څه کې حالانکه مضاف الیه د مضاف نه مکمل څه دی مغایر دی بدل دی جدا دی او صفت خود موصوب بعینه شی یو دی نو بده خو بتیری کی ولا اخر کی دی صفت په اخر کی الف څه دی یو چاو وی دا امامي او یو دی ته د اعرابی چې دی نو دلیل در کړی دی وا جم جمعتای وا جم جمعتای الشامیتای ناه الشامیتای ناه ناه نو وا جم جمعتای چې دی نو دا موصوف شو او الشامیتای ناه نو ګور الف انت په صفت کې څه شو یو عربی بول لے اچھا بول لے دے او بانڈی چی نو دا جواب ہو پکار ستا سن ذہن گرائی چی بانڈی چی گول پر نفو کی جلی کی ذریعہ خدا خیر اگر دلیل رو نیو چی بانڈی چی او دا عربی بول لے وا جم جمتائی الشامیتائی نا وا جم جمتائی الشامیتائی نا نو دل دا خوبا صفت کی علف سشوے دے دا عربی بول لے او بل اللہ چی پا مضاف علیہی کی علف شتنو فصفت کی خوب طریقے اولا سدے او مضاف الیہی خدا مضاف نہ مغایر او مستبدل دے او صفت خدا موصوب بعینہی شے سدے یو دے زکا خدا ہم چی کافیہ کافیہ دا بچے دا خدا تدل دا سر بیلی دی دا بس ہے وم تناعا وازید و اتوویلا خلافا لیونس بس جمہور وچی من ندی او دا امام یوسف نس سے دا خبر سدہ بس خلاف دا غدا متغوی جائز دا کنا او سدا خدا بو دلائل دے سبب الکا دی امام یونس سے دا غدو دلیل دی چې مضاف الیه په اخر کې الف وګدي صفات کې په خامہ په سر کې دی دی کې به سر کې وګدي سړی او یو دا عربی کول دی واجب جمعه ته شامی ته ای لا ایفه کنا نو جمهور جواب ورکړي یا فکر دی مضاف الیه چې دی کنا دا د مضاف جز دی دا د مضاف سره دی دا مضاف معنی دا مضاف الیه دا وی علاوه برابری کی نه غلام چې دا زید یاد نو اسه غلام غلام څه فائدہ ورکای غو نه خو چې زید وسره وې نو غلام څه ورکا نو مضاف الیه دی اصل کې دا لا مضاف دغه باندې موقوف دی چې علی به برابری کی چې مضاف الیه ذکر کې مضاف معنی بس شي برابر بشي او صفت خدا دی محتاج محتاج لموصوف نه دی.